الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما ابن عمه ووسيه ووزيره. أذان گرامی دویم خطبه کې بیا یو واری خپل نفس ته بیا تاسو متقي پرهیزګارو مؤمنینو ته تقوا پرهیزګارۍ د خدای ډار اطاعت د وادر کام روشوي دنیا نه قدمونه اوچات کو ای دنیا د رنگ برنگی ای دنیا د سور زندگی دغه د مولا لیاره کې تیر کو د امام خدمات کې تیر کو مو د پاره دا مشکلات دوره غټ نه دي مو د پاره مخ کې امام زمان ظهور روان دی پکار دی مو تاسو امام انقلاب ته تیار شو مو تاسو لیاره د کربلا لیاره دی او د مو تاسو منزل هغه امام زمان علیه السلام دی چې کربلا لیاره دغه لیاره کې به ډټ کر وسو هر یو مشکل ته به ویلکم یایو د امیر المؤمنین لیاره دی د سختیو کې دی دلسې غویړو زیړو کې نه دی دې ته به مو پکار دی هرې حوالې سره تیار وو او یو صلوات وسلام باندې زهرا ذات باندې انشاءالله دویمې خطبې کې ضروری خبرې دي اهمې خبرې دي څو کوشش کوم څه ټایم ډېر زیات ونه لګېږي خپل کوم پیغام دی هغه ډېر کم ټایم کې تاسو ته زه ورسوم عزیزان ګرامی یو اهل بیت ذات باندې او د قوم کامیابۍ دپاره یو بلند صلوات واستوئ دې سایډ ته راشه دسته ته راشه وړونو دویمې خطبې کې اول کومې هېواد وې خبرې هغه اول نکته دی درې څلور نکتې عرض کوم اول نکته دا دی څه ارزوی مو تاسو اتفاق و اتحاد سره لکه څنګه روان یو مو تاسو کامیابۍ څه کومه دی امو تاسو عزت څه کومه دی هغه امو تاسو اتفاق دی لکه څنګه دا اوس ټوله دنیا مو په خپو درولي دی لکه څنګه اوس یا ټولې دنیا نظر پر چنار باندې دی یا ټولې دنیا میډیا یا ټولې دنیا سترګې پر چنار ته دي دا ویلې امو تاسو دوره دغه اواز تیزی سره لاړو د مو تاسو ویلې دوره زیات کامیاب یو ځکه چې توري قوم نن سبا اتفاق سره یو ځای کې جمع شوی دی توري قوم کامیابۍ څه کومه دی هغه اتفاق کې دی اتحاد کې دی وحدت کې دی وحدت د مو عزت دی عزیزان ګرامی یو ځای جمع شوي ځکه چې کله مو تاسو یو ځای یو او تاسو دا یقین وکوئ څه بل داسې قوم به ونه کسوئ بل داسې پرکا به ونه کسوئ څه هغه توري قوم غنته متحد قوم وي دغه صرف توري قوم دی دا صرف کرمیوال دي څه دغه زه دا ته خبره وکړم که جنګ کې ویا یو ځای دي که چیرې دوی مرکې کې ویا دوی اواز یو دی زه به لږ الفاظ بدل کوم الحمدلله امو مرکز یو دی الحمدلله امو رهبر یو دی الحمدلله امو امام یو دی الحمدلله امو مشر یو دی الحمدلله امو چیغه یو دی الحمدلله امو دستا یو دی الحمدلله امو مولانا رایا یو دی الحمدلله بل داسې قوم نشته دی ای توري قوم غنته نه چا سره مشران شته دي نه چا سره علما شته دي نه چا سره مکتب شته دی نه چا سره دا شی مولا سره شته دی لکه مو تاسو سره دی
داسې توری قوم عزت دپاره موږ تاسو نه خدای رحم کړی دی. دا د ورمنې زهرا دعا دی، دا د زمانې مولا دعا دی. څه که چېرې موږ تاسو مرچې کې یو یا یو ځای یو، که دستې کې یو یا یو ځای یو، که مراکې کې یو یا یو ځواب مه دی. الحمدلله موږ مشره یو دی. داسې قومونه دي څه مشر باندې اتفاق نشته دی، مشر یا یو نه دی. دا اوس جرګې والا راغلي وو، څه ټولو نه زیات خوشحال شول، هغه توري قوم نه خوشحاله وړل. پښتون جرګه لاند ثبوت یې همدا دی، ډېرو ځایو ته لاړل، هغوی ته څه کوم عزت کورمې کې میلاو شو، کومه مهمانوازۍ کورمې کې ورته میلاو شوه، داسې بل هېڅ ځای کې نه دی ورته میلاو شوي، که نه دی همداسې؟ امام صاحب باندې کلک صلوات واستوئ. دا ویلې د موږ تاسو څه جمع شوي یو، د نن ویلې روډ نه ناست یو، د علمدار پرچم لاندې د موږ تاسو را جمع کړي یو. دا ته یو سوال وچتوم، دا چا را جمع کړي یو؟ خبرې ته مغور دی، بل چا څه دا طاقت نشته څه هغوی دسته مورچه نعره نظام سیستم یو وي. د موږ تاسو کې دا راز کوم یو راز دی څه یوه پلیټفارم ته یې جمع کړي یو. زهرا بیبي د خپلې خطبې کې یوه خبره کوي، وطاعتنا نظاما للمنا، د حسین مور دی ای وطاعتنا نظاما للملا. مو اطاعت څه کومه دی، د مو محبت څه کومه دی، دا د قوم دپاره نظام دی. قوم څه یو ځای ته جمع شوی دی، نن قوم څه یو ځای کې ناست دی، قوم څه یوه سب کې روان دی. ورمنه دی ای چې دا مو محبت باجې نه روان دی، دا د علي محبت را جمع کړي یو، دا د حسین هغه محبت را جمع کړي یو. هغه عظیم جوانان څه مخامخ ماته ستوري په شان ته ولاړ دي یا ناست دي یا به هر ملک کې هغوی دغه خبرې واوري. هغو ځوانانو قدمو ته سلامي چې هغوی خپلو بدنو باندې نشان حیدر واخیستل، هغوی د شهادت هغه ګلۍ واخیستې، هغو زخمي کسانو ته ما سلامي چې هغوی خپل بدنو باندې د ورمنې براخې واخیستلې، زخمي شول. هغه کسان چې هغوی مرچونې ختل یا زهرا سورې کولې، دغه د زهرا بیبي محبت دی چې هر ځای کې مو یو ځای کې جمع کړي یو. دغه دا پاور بل هیچ سا نشته دی، او ډارېږئ ډار مار نشته، ګبراهټ نشته دی. مو تاسو کوم سیستم سره دی، مو تاسو کوم طاقت سره دی، هر څلور کنجه دنیا کې هیچ ساده طاقت نشته لکه کوم شیاو سره دی. یو صلوات واسطه ورمنې ذات باندې. عزیزان گرامی، اتحاد اتفاق هیچ کی دور طاقت نشته لکه د توری قوم اتفاق کی صورت طاقت ورکې دی، هیڅ کی دور طاقت نشته لکه د توری قوم وحدت کی صورت طاقت ورکې دی. زه به یوه جمله وایم چې موږ تاسو اتفاق اتحاد کې دور طاقت ورکې دی چې ایټم بم کې دور طاقت نشته دی. ټوله دنیا نظر هغه دې وجې نه دی چې موږ تاسو نن یو ما عظیم پلران، ما عظیم وروڼه، ما عظیمو خویندو هغه دعاوانې، ما عظیمو شهیدانو هغه قربانۍ، ما عظیمو شهداو هغه منډې تړې، هغه قربانۍ کومه ویر کړله، دغه شي مو دغه عزت دغه ځای ته راوستی یو. دغه اتفاق اتحاد نوره مضبوط وي. یک یوه خبره اتحاد حوالې سره کوم بس دی. مو تاسو په کار دی څه ایمو مشران غواړي، څه امام مشر ټیبل باندې نن کومه فیصله کوي، مغې فیصلې ته نن ځوان روډو باندې ناست دی. غور مه کو، اما ځوان اما وړونه څه کوم راوتي دي نن روډو ته، نه صرف پر چنار کې بلکې عالمي ورلډ ټولې دنیا کې خلک راوتي دي پر چنار دپاره. کوم څه مشر ټیبل باندې نن فیصله کوي، مغه پاره نن ځوانه روډو ته راوتی دی. و څه شي پاره ځوان راوتی دی روډو باندې ناست دی، مغه دپاره کوواټ ته اسلام آباد ته نن مو مشران بیا لاړ دي. دعا کوو پروردګار عالم تا ته سوال کوم، یورې بیا دعا کوو. هغوی اوس میټینګ شروع دی، تاسو زړه سره دعا کوئ چې پروردګار مولا حسین او ابوالفضل عباس له خاطر هغوی ته نن کامیابۍ او مدد نصیب وګرځوي. بیا د هغوی کامیابۍ دپاره صلوات یو ښه عمل دی، که جمعې ورځ ده د یو صلوات چې خدای سره قبول شي، یا هغوی کامیابۍ دپاره یو بلند صلوات ختم کوئ. اللهم عزیزان گرامی، مو د حکمرانو دروازو ته نن راغلي یو. مو مظلومیت دپاره د مظلوم قوم، دغه شهید قوم، دغه زخمی قوم، دغه محروم قوم نن د حکومت د ریاست دروازو ته ناست یو. و زه حکومت ته وایم
ریاست ادایم څه دغه علاقې کې د تنه غواړي څه امن راشي دا علاقې کې د تنه غواړي څه کامیابي راشي دغه علاقې کې د تنه نه غواړي څه دغه علاقې ته خوشحالي راشي حکومت ای حکومت وقت ای حکمرانو ای ریاست وقت ته د نه غواړې څه د مولیارې خلاصې شي بله ورځې تا یوه ذمه دار کس وویله بله ورځې صوبایي قوم هغه ترجمان صوبایي کوم اسمبلی دی هغه ترجمان دغه خبره وکړله چې که چېرې موږ غواړو لیاره یوې ګنټې کې خلصوی شو دې مطلب دا دی چې لیاره موږ باندې حکومت تو بند کړي دی حکومت لیاره تو بند کړي دی موږ ته څه کوم مشکلات جوړ کړي دي هغه یې تو واجب نه دي و تا ته زه دا یم یوه خبره کوم حکومت حوالې سره ریاست په باره کې ما خبرې مخکې نوره کړي دي څومره ذمهدارۍ هغه ما نه ادا کړي مخکې ما ادا کړي دی دلته یوه خبره کوم تاسې د هورمند زهرا ذات باندې یو کلکه صلوات واستوئ عزیزان گرامی ښه غور وکړئ حکمرانو دروازې ته دغه خبره کوم دوی دروازه ټکوم دوی نه عدالت غواړم ای حکمرانو ای افسرانو او سیول انتظامیه او پاک پاوج والا تاسو یو مضبوط پاوج یوئ تاسو یو کامیاب پاوج یوئ تاسو یو مضبوط و عظیم سیسټم یوئ ای پاکستان غنته پاوج بل ملک څه نشته دی که چېرې تاسې وغواړئ یوې ګنټې کې دا روډ خلصوی شي یوې ګنټې کې ما مشکلات حل کوی شي یوې ګنټې کې ګن شپ هلیکاپټر وغورځوه یوې ګنټې کې ته دا لیاره کلیر کوی شي که نه شي کلیر کوی خطه دې په خپله زبردستۍ څه دې نه کوي و تا ته زه دا یم څه حکومته غور وکړئ دغه چې کې بیدار اوسئ حکومت ته پیغام یې کوم دروازې ته راغلی یم حکومته ډېر صبر مو وکړلو ډېر برداشت مو وکړلو روډونه دې خلاص کړه پر چې نور زیاتای نه منم که چېرې روډونه دې خلاص نه کړل هایویز به بلاک وي موټروې به بند وي ایرپورټ یې به بند وي روډونه به بند وي حکومته ایتو بنګلې به بیا بند وي دا نشي کېدلی چې ما بچي الوګو نه مړ کېږي ما مریضان پاتې دي ما مسافران یو کروڑ ویزې خرابې شولې هغوی خپل ځای ته نه رسېږي ته سبې وخته نشتې کې بګې نه خورې دا نشي کېدی دا اکسپټ نه دی دا نه قبلوو حکومته زه تا نن مطالبه کوم څه فیل پاور د روډونه خلاص کا ما کومه خبره وکړه که چېرې روډ د خلاص نه کړلو لکه څنګه بېګا شاهین شان نه کویا ویلي دي که چېرې پرچنار روډونه خلاص نه شول نو موږ به ټول ایرپورټ یې بندوو بیا هېڅوک ایرپورټ ته نه شي تللی سره بیا به ایرپورټ یې بند وي بیا به موټروې بند وي بیا به هایوې بند وي بیا به روډونه بند وي بیا حکومت یې تو بنګلې به بند وي بیا تیا بنګلو ته نه شي راتللی عزیزان گرامی بس دی زه دې کې زیاتې خبرې نه کوم ملي سیکرټري یو هم پیغام را کړی دی هغه ته رسېږم اوس کومه دی ابھی فیصلہ عوام کرے گی ابھی فیصلہ عوام کے ہاتھ میں ہے ابھی عوام روڈوں پہ نکلے ہیں ابھی یہ مظلوم عوام خود اپنا فیصلہ خود کریں گے اوس فیصلہ به دغه مظلوم عوام کوي اوس د ظلم جنډا په څټ واوړي اوس د مظلومیت جنډا ولګېږي اوس به دغه مظلوم عوام نن سته انشاءالله ډېر عظیمې فیصلې روانې دي اوس فیصله د توري قوم لاس کې دی اوس فیصله د مظلوم قوم لاس کې دی اوس فیصله د محروم قوم لاس کې دی عزیزان گرامی بس دی او یوه خبره د آغا صاحب له کوم پیغام دی هغه یې رسونی دی ټایم اوسه کم دی پیشنماز هغه والا خبره به تاسو اورېدلې وي بېګا هغه ډېر غریب لګیا دی برپور څورېزونه علماو سره مختلف کسانو سره منډې تړې وایي د قوم دپاره بېګا شپې 11 بجې مو کال ورسه وشوه اخ ټیم یا د میټینګ کې لګیا و د قوم دپاره شپه ورځ یې واکړي دی زموږ تاسو پارلیمنټیریم کوم دي ایم این ای دی ایم پی ای دی صاحب که څه کوم منسټر دی ساجد توري اندیشان سر سجاد میا دی ډېر قدرمن کسان دي اسلام آباد کې ذمه دار کسان دي توري قوم دپاره شپه ورځ لګیا دي هغوی د ډېره خوارۍ کوي بېګا هغه صاحب کومې خبرې کړي دي هغه خبرې به تاسو ته پاته وي دوې درې خبرې کوم زه سیکرټري والا پیغام ته رسوم بس مو ټایم ختم دی پیشنماز هغه بېګا اول دا خبره وکړله څه پرچنار مظلومیت دپاره
آل پاکستان وچات شوی دی، روډو ته راوتي دي، علما راوتي دي. دا علما صرف شیعه علما نه دي، د کې سني علما یا دي. او زه به دلته یوه خبره دا وکړم، څه حکومته زیاتی موسه مه کوه. زه دا نه غواړم څه صرف ما دپاره روډونه خلاص کړه. شیعه دپاره د کومې لیارې بند کړي دي، شیعه دپاره د کوم روډونه باندې یا اهل سنت دپاره کوم روډونه د بند کړي دي. حکومت ته برپور مطالبه ده کوم څه ټوله روډونه د خلاص کړه. ټول لپاره دغه زیاتی راخستی دی، دغه غزه د تنه جوړه کړې دی، فلسطین د تنه جوړ کړی دی. ایما بچي مړه شول، 50 بچي مړه شول، بله ورځ دوه شهیدان یې ټوک ټوک کړل. 3 کاله بعد روان وو، بیا دښنه د پروپیګنډا وکړله، بیا منافقات یې کولو، څه دوی دا کول درویغ یې وویله، صفا درویغ یې وویله. هغوی کسانو ته هم تاسو منافقات کوئ، تاسو درویغ یې. دغه غریبان څه تاسو دوکې کې شهیدان کړل، دوی هیڅ نه کول، صرف دوی څه تا دوکه وکړه، ټوک ټوک د شهیدان کړل. عزیزان گرامی، نه هغه صاحب څه کومه دی، اول خبره بیګا دا وکړله څه موږ ټول پاکستان شیعه شکریا ده کوو چې پر چنار مظلومیت دپاره اواز وچات کو، روډو ته راووتل. اول زیاده غجینه شکریا ده کوم سید ساجد علی نقوی، راجا ناصر عباس، استاد سید جواد نقوی، اندیشان ظفر نقوی، شهنشاه نقوی، چې هغوی ډېر مضبوط سټینډ خستی دی. هغوی ویلي دي چې وره پورې مو خونو ته نه څو، وره پورې مو روډونه نه وره پورې مو روډو باندې ناست یو څو پورې پر چنار روډونه خلاص نه وي شوي. عزیزان ګرامی، نه دغه اول خبره چې ټول پاکستان علماو د عوام شکریا د کوم دغه ځینې توري قوم طرف نه. دویمه څه کومه دی، هغه صاحب څه کومه خبره وکړله، هغه یې دا وکړله چې دغه کومه در نه دی، دا یوه قومي در نه دی، دغه د توري قوم متفقه در نه دی. خبرې ته مغور وکړو، توري قوم دغه متفقه در نه دی، د توري و بنګش قوم دغه اتفاق سره در نه دی، دغه مضبوطه کوي، دا نوره مضبوطه کوي. لکه څنګه الحمدلله ایما ګران وړونه روان دي، ډېر زیات فرید کوي، دغه نوره مضبوطه کوي. دریمه خبره هغه صاحب دا وکړله چې اوس د مظلوم لاس وي، د ظالم به ګریوان وي. خبرې ته مغور وکړو، اوس وشه زنده غزي کې آیم، اوس مظلوم قوم راوتی دی. هغه صاحب بیګا د حکومت ریاست دو ټوک پیغام یې ورکړی دی چې اوس د مظلومانو لسونه وي، د دغو ظالمانو به ګریوانونه وي چې دغو مو باندې روډونه بند کړي دي، میډیسن نه رکوي. 50 بچي مو مړه شول، کسان مو شهیدان شول، 3 میاشتې کېږي روډونه باندې. اخر ظالمه مساویلې زیاتی کوي. اوس ټوله دنیا پسېدلې ده، انشاءالله تا ظلم تختې به په څټ واوړي. سیکټري والا خبره غواړم سیکټري والا خبره وکړم. تاسو ورمنې زهرا ذات باندې یو کلکه صلوات واستوئ. عزیزان ګرامی، سیکټري کوم ما باندې دا څو خبرې وسپارلې، هغه دغه دي څه مو اول تقریبا وته شارټ نکتې دي، زر زر زه یم، تاسو ښه سوچ ته وکړئ. قومي جرګه څه کومه ده؟ قومي جرګه بیګا مزدګاره ایمو کوم مشران دي، جرګه ده بیګا مزدګاره کوارټ ته دوباره لاړل راغلي وو. هغوی ته 14-15 ورځې هغوی جی سی اسلام آباد کې څو ورځې مخکې خوارۍ وکړله، ډېر زیات کوشش یې وکړلو، ډېر زیات سټرګل یې وکړو، خو دستخط یې نه وکړلو. خبرې ته غور وکړلو، هغوی د څو ورځې ډېر کوششونه وکړل، خو دستخط یې نه وکړلو، بیعت یې نه وکړلو، ځانونه یې نه کړل خرڅ. هغوی د 2-3 ورځې 4 ورځې مخکې راغلل، دغه ځای کې توري قوم سره مشورې وکړلې، ځوانانو سره مشرانو سره میټینګونه وکړل. بیګا مزدګار سیکرټري او سره نور کوم کسانو هلیکاپټر کې دوباره بیا لاړل. د اول خبره ډېره خوارۍ وکړه غریبانو، ډېر زیات. دویمه خبره ده چې زه دا خبره ځانه کوم چې موږ برپور اعتماد خپل مشر باندې، ځوانانو ته هم ټول توري قوم ته هم برپور اعتماد تاسو پیدا وکړئ. مشران الحمدلله امین کسان دي، خوارۍ ده کوي، هغوی جیل ته تیار دي، هغوی هر یو تکلیف ته تیار دي، خو ذلت نه قبلوي انشاءالله. مو برپور اعتماد خپل مشرانو باندې. دریمه خبره دا ده چې سیکرټري ما ته وویله چې 10 نقطو والا یو کاغذ مو تیار کړلو، 10 نکات یو کاغذ دی چې دغه باندې مو اتفاق وکړو. بیګا شپې ډېر عظیم کسان وو،
د کار مې کوم کسان دي هلته مشران پارلیمنټیرین دي هغه صاحباو سره او لاس نقطې دي څه هغه مو فایدې والا خبرې دي ویله دغه به مو جی او سی ته مخکې کوو دا خبرې به مو سره جی او سی مني هغې عهدنامې باندې به انشاءالله نن هغه اګریمنټ باندې به نن دستخط کېږي وخت کامیابۍ پوره تاسو نه ډېر زیاتې دعا التماس دی دغه دریمه خبره لاس نقطې چې دا د توري قوم ضروریات دي څلورمه خبره چې کومه دی نن 11 بجې نن 11 بجې سیکرټري دا ویله چې نن 11 بجې ایمو جی او سی سره میټینګ دی 11 بجې جی او سی سره میټینګ دی دغه میټینګ ته 15 کسان یې خوښ کړل او ټول توري قوم 15 کسان خوښ کړل چې دوی کې څوک ورکې دي موجوده ایم ان اے ورکې دی قدرمان موجوده قدرمان ایم پی اے ورکې دی ساجي توري قدرمان ورکې دی سینیټر سجاد میا ورکې دی او سیکرټري قدرمان ورکې دی پروردګار دغه 15 کسانو ته پنجتن پاک له هتره کامیابی نصیب وګرځوي ان شاء الله خپه کېږئ ما پاته غلبه هغه پنجتن پاک ته ملويږي 15 کسان نن ټوکلي دي 15 کسان لوړ دي اوس 11 بجې جی او سی سره میټینګ دی اول به دوی میټینګ کوي بیا به ستره جرګه کېږي اول به دوی خپل دغه ضروریات 10 نکاتي کاغذ ته مخکې کوي کچېرې سیکرټري دا ویله کچېرې موسی جی او سی دغه لاس نقطې قبولې کړې دغه لاس خبرې ومنل هغه نه وروسته به بیا مو مخکې سو او دستخط بیا مو ته کوو بیا خو دغه ډېرې عظیمې خبرې دي ډېرې زیاتې قیمتي خبرې دي بس آخري خبره پاتې ده سیکرټري د څه کچېرې موږ دا خبرې ومنله شوې بیا به روډ اپیل پاور کولاو کېږي امید سبا نسته روډ پیل پاور کولاو شي دومره زیات امید دی سیکرټري هم ته ډېر زیات امید راکړو انشاءالله ایمو امیده دی څه مشران جرګې والا کوم کسان مستولي دي اسلام آباد ته بیا نن دوباره کوارټ ته بیا راغل انشاءالله ایمو امید دی چې هغه به موږ ته یوه کامیابه فیصله راوړي خبرې ته م غور دی دغه ځای کې تاسو نه یوه مطالبه کوم که چیرې هغوی یوه کامیابه فیصله راوړله صحیح دی خوښه مه دی که نه ښه غور وکړئ که چیرې مشرانو جرګې والا یوه بهترینه فیصله وکړه توري قوم ته یو بهترینه کامیابه فیصله راوړله صحیح دی که چیرې بیا یې کامیابه فیصله نه راوړه توري قومه بیا ته تیار یې انشاءالله مو امید ہے مخبل مشرانو نا امید ہے سنن بو متا کامیابہ فیصلہ راوڑی سیکرٹری آخری خبر ادا کری آج ہمارا میٹنگ ہے انشاءاللہ آج ہی توری قوم کو بڑی خوشخبری ملے گی نن انشاءاللہ سیکرٹری آخری خبر ادا دے نن با ایمو میٹنگ کی گی نن انشاءاللہ توری قوم تا دغ مظلوم قوم تا بڑیر غوطا خوشخبری دیر بہترین خبر بملاوش خدای دو کی سموتا یوا بہترین خوشخبری ملاوشی نن ها سیکرٹری دا ویلا پس نماز غادا موسا تلیفون خبری وشوی صدا در نکومه ده دغه قومی در نه ده دغه مذهبي در نه ده دغه حیدری در نه ده انشاءالله مو خپل او تروغلو دوی درې ورځې مخکې مشرکات سره کړی دی توري قومان نن تاسو ناز دغه التماس کوم یغو صاحبان دغه فرمان دی سیکرټري صاحبان دغه فرمان دی مشران دی دا کوم ځوانان دلته ناست دي روډو باندې نن نسته لکه څنګه نن جمعې ته تاسو راغلي یو اندازه به در نیتا تاسو رسوئ شپه ورځې اوس دلته یم دغه ځینې یوه بله خبره کوم څو پورې حکومت روډونه نه دي خلاص کړي وره پورې به دغه در نه خپل ځای کې ناسته وي صحیح دی جرګې والا لګیا دي هغوی به خپله یوه فیصله کوي خو توریه کومه عظیمو ځوانانو وروڼو څو پورې حکومت موږ ته نظام سیستم بحال نه دی کړی لیارې نه دي خلاصې کړي روډونه یې خلاص نه دي کړي وره پورې به دا میدان نه پرېږدو انشاءالله او څو پورې مو دلته ناست یو بله خبره کوم آل پاکستان والا ہوتے ہیں او څو پورې تورای قوم دلته ناست دی وره پورې به آل پاکستان شیعه روډو باندې ناست وي آل پاکستان شیعو ته څو پورې مو پیغام نه دی ورکړی وره پورې به هغوی نه پسېږي انشاءالله بس دی مو خبرې وې ختم شولې د څو ما جمعې لمانځه ټایم هغه شوی دی 2 ساعت 3 منټه واوښتل یو په یوه خبره مو سپاتې دی څنګه توری قوم درد پوره ما یوه خبره کوم کوشش کوم چې 1 منټ کې وکړم تاسو زهرا ورمنې باندې یو کلکه واسه صلوات واستوئ هغه دی ښه خبر وکړه ما ګرانو پلرانو وروڼو عزیزانو مشرانو ذمه دارو کسانو مو تاسو یو غټ مشکل سره اوس روبرو شوي هغه چې دی هلیکاپټر کې کوم مشکلات دي هلیکاپټر و جاز سیستم ډېر خراب دی هلیکاپټر کې جاز کې کوم خلق سي کوم سفیران سي اکثر دوستی تعلقات و بیس باندې سي هغوی مرګلي د خلکو کې بیایي او خدای د هدایت کا دغه مظلوم قوم ته نه کسي
د غریبانو ته نه کسي چې کله جنګ وي کله چیغه وي بیا کلیوال د خړ پړ کسان راسي چې کله جاز خبره وي هلیکاپټر کسان بیا پیسو والا وکستوي پته نشته چې زه حق دغه نه سوا جنګېږم که تا سره جنګ وکړم ښه خدای دې سوال دغه خوله ماته کوه سوی ما بیګا ماته یې ووړ کي کنیډا ته روان دی 1 کروڑ ویزا یې اخیستې دی سبا نه بل سبا که چیرې هغه دغه هلیکاپټر کې جاز کې لا نه ډالو 1 کروڑ ویزا یې خرابېږي پی ایچ ډي د کوي پی ایچ ډي د کوي اندیشان سره مسافران کنیډا والا دوبۍ والا ډېر اهم ضرورت والا مسافران څه کوم دي هغوی غریبان پاتې دي شپه ورځې ما ته ټلیفونونه ورځي انجمن ته ځي هلته انجمن کې کوم لیست تیار شي هغه نه عمل نه کېږي ای ډي سي دفتر نه څه کوم ای سي دفتر نه کوم لیست راشي هغه نه عمل کېږي آیا دا توري قوم څه زیاتی نه دی ښه خبره وکړه توریا قومه تیار شوی لکه څنګه مې دېخنه خوله ماته کړې دی که دا کسان څه قوم څه خیانت کوي خپلې دوستیو کې چلوي داسې خبره ماته رسېدلې دی چې یو لاک روپۍ د خلکو کې خلي که چېرې دا کسان صحیح نه شول بیا توري قوم څه علاج شته دی اوسه ما ته پیشنماز هغه کال کړی هغه ډېر غوسه و هغه وویله چې کوم کسان دا خیانت کوي کوم کسان دغه خیانت د پټ پناه کوي جاز والا خبرې کې هغوی ته وایي چې ځانونه ډېر ټیک وي که ټیک نه شوی بیا به د تورای قوم سیخوي بیا د توري قوم سه علاج شته دی دا اته قومه به درته کیني چې بیا کومه فیصله وکړه بیا ګیله مه کوه شه پروردگار عالم ته رحمان و رحیم خدای مولا حسین له تیرا توری قوم ټول مشکلات آسان وګرځوي پروردگار ته رحمان و رحیم خدای مولا حسین له تیرا دعا وکړي مولا حسین له تیرا جرګې والا ته کامیابی نصیب وګرځوي اخري کې الفاتحه ټول شهدا